جماعت یو ځای یادو یاره دا اجره جماعت پاس دی دا په اجره جماعت کې دا خبره کومه دا د اجره جماعت خبره ده دا اجره جماعت د دوه ټکي یو بل سره تړلي او د دې وجه دا و چې دا اجره جماعت د پښتنو د پخوانه یعنی د صدونه د دوی یو ځای را روانو یو خو زمونږ د اجره او د جماعت ترمنځ اختلاف پیدا شوی دا اختلاف دا دومره زیات شوی دی چې اجره او جماعت د یو بل دشمن شوی دي حالانکه د پښتنو چې کوم هیستورینز دي کوم چې کوم زموږ تاریخ دانان دي یا پوهه خلک دی هغوی دا خبره کوي چې د پخوانه د زرګونو کاله نه پښتانه چې کله دوی ته اسلام راغلی نو اول خو روایت خو د دوی د مخکې نه د پښتنو خپل او هغه تقریبا د پښتنو زیاتره روایت د اسلام سره بلکې ټول روایت مطابقت لري او چې کله دوی ته اسلام راغلی نو په دغه وخت کې دوی داسې وکړه چې کله اسلام راغلی د اسلام د راتلو سره دوی دا خبره وکړه چې یاره چونکې دا زموږ اوس د مذهبي د عباداتو دپاره زموږ جومات ضروري دی نو دوی جومات د اجرې سره جوخ جوړ کړ ځکه چې اجره د دوی د سوشل ګیدرینګ ځای او دا د راغونډېدو ځای او دا د ناستې پاستې ځای او دا د مسلو د ډسکس کولو ځای نو دوی د اجرې او د جومات دا دواړه یو ځای جوړ کړه او دا مشران وایي چې جومات کې به دوی ناسو په جومات کې به دوی باقاعده مونځ وکړه د مونځ ټایم به بیا به راووته بیا په حجره کې کېناسته بیا به په حجره کې خپل سوشل خبرې ډسکس کولې موسیقي به اورېده رباب به وهه او دا رباب او په دې پسې هغه یو شعر هم دی که نه چې زه د مذهب پوره قایل یم او داسې یو شعر دی دواړه ساتم نو د دې مطلب دا چې حجره او جومات دا یو ځای دا به یو ځای او چې کله به د مونځ ټایم شو نو جومات ته به لاړه او چې بیا به کله د جومات د مونځ نه د عباداتو نه فارغ بیا په حجره کې کېناسته بیا به دوی خپلې مسلې خپل تاریخ خپلې دغه خبرې ډسکس کولې بیا یو وخت راغلی او دا مشران وایي چې یاره پخوا د پښتنو نارینه چې دا هنرمندان دا ټول هنرمندان هنر چې دا د سړو ذمهواري وه او زمیندار دا د زنانو به په پټو کې کار کوو کور به ساتو په پټو کې به کار کوو کله چې انګریزان راغله هغوی ته پته ولګېده چې د پښتنو د دومره منظم کېدو چې یاره دوی ټولو په یو ځای باندې یو مذهب قبول کړ او ډسټریبیوشن یې کړی دی پراپر دا یو سیس چې ستا کار ده زما کار خلکو په خوشحالۍ خپل کار اخیستی بالکل د دې منظم کېدو وجه څه ده نو هغوی چې کله وکړه هغوی ویل که د دوی د ټول اهمه وجه دا ده چې دوی حجره او جومات یو ځای دي مذهب او د دوی روایات دا د یو بل سره ډېر زیات نږدې دي د دوی د دې مذهب او د دې روایاتو کلیش پیدا کوي او د دې کلیش پیدا کولو لپاره هغوی راولګېده د ټولو نه وړومبی پلانینګ هغوی څه وکړه هغوی دا وکړه چې هغوی د پښتنو